اکثر د کپړو په دکان کې د پرنټا یو انساني ماډل د پلاستیک یو انسان ولاړی خسته کپړې ورچولي ټوپې ور پسر کړي او مزیدار واسکټي ورغوستي او په سټایل کې ولاړی د قصې ستوي لګيږي ډمي. نو په انګلیش کې دا اټ چې کوم دی دا هم کله کله د ډمي کار کوي. ها بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم. چې کله ته په روزمره بنیاد باندې په انګلیش کې خبرې کوي کنه نو په هغه کې دا اټ ټکی نه دی دا اټو دا ډېر زیات استعمالېږي. نو څنګه استعمالېږي په انګلیش کې دا اټ په کومه طریقه استعمالېږي نو ګوره یاد ساته. دا اټ چې دی په انګلیش کې په دوه طریقو استعمالېږي. اولنې چې کومه طریقه ده نو دا په انګلیش کې استعمالېږي ایز ا پروناون. او پروناون ته پیژنې چې دا هغه ټکی ته ویل کېږي چې دا په جمله کې د ناون په ځای باندې راځي. ښه دا ناون ریپلیس کوي. ٹھیک ده. اوس ناون خو د یو څیز نوم هم کېدی شي د یو انسان نوم هم کېدی شي د ځناور نوم هم کېدی شي. لکه ناون کین بی ا نیم اف ا تھنګ د یو څیز نوم هم کېدی شي. اټ کین بی ا نیم اف ان انیمل دا د یو ځناور نوم هم کېدی شي او دا د انسان نوم هم کېدی شي. ښه ناون. ٹھیک ده. لکه زه ستاسو مثال درکم. مثال په تور تو وې کنه چې this is my mobile. ګورئ this is my mobile دا زما موبایل دی. it is new دا نوی دی. نو کو سوچو کې پدې کې دا موبایل چې کوم دی دا څه دی دا ناون دی د یو څیز نوم دی کنه او په دې جمله کې دا it چې کوم راغلی دا هم د دې ناون د دې په ځای باندې راغلی دی. دا زما موبایل دی او دا نوی دی. دې معنی سره دا نو مطلب دا موبایل دی. ٹھیک شو. نو دا it چې کوم دی د دې ناون په ځای باندې راغی نو یو څیز په ځای هم راځي شي. یا زه وایم چې I bought a book ما یو کتاب واغستو. it is very interesting دا ډېر زیات انټرسټینګ دی. نو دلته د بوک په ځای دا it راغی. ٹھیک شو. دا د انیمل په ځای باندې هم راتلی شي. څنګه لکه مثال په تور ته ووایې کنه چې I saw a cat ما یو پیشو ولیدو. I saw a cat ما یو پیشو ولیدو. it was black چې دا تور وو. نو ګوره دلته کې دا اټ چې کوم دی کنه دا هم د دې پیشو لپاره راغلی دی. ما پیشو لیدو چې هغه تور وو. نو یاد بساتئ چې دا اټ د ځناور لپاره هم راتلی شي. ښه بل مثال درکوم. ګورئ look at the bird مرغۍ ته وګوره it is flying دا الوزي. نو دا اټ دلته کې د دې مرغۍ لپاره راغی. نو اټ د ځناور لپاره هم راتلی شي. خو یاد ساته چې کله د دغه ځناور تا ته پته نه چې نر دی او که ښځه نو اله به اټ راځي. اوس که فرض کړه ته پته چې دا نر دی که ښځه یا د په کور کې چېرته پیشوګې ساتلي که نه او دا ته پته چې دا اوس مطلب فیمیل ده نو ته بیا د هغې لپاره هی او شي استعمالولی شي. لکه مثال په طور ته ووایې چې my cat is very cute she is sleeping. نو دلته کې شي اوس د دې پیشو دپاره راغی. نو چې تا ته د جنډر پته نو بیا ورله شي یا هی استعمالوه. ښه دغه شان دا اټ چې کوم دی که نه دا د انسان دپاره هم استعمالېدی شي. ښه خو هغه سپیشل کیسز دي. لکه مثال په طور یو ماشوم دی او جاړي که نه لکه داسې ګورئ چې ماشوم ډېر جاړي نو ته به څه وایې the baby is crying the baby is crying دا ماشوم جاړي. it may be hungry کیدای شي چې دا وږي. خو دا به په هغه کیس کې استعمالېږي چې کله تا ته پته نه وي چې دا میل دی او که فیمیل دی. لکه مثال نوی ماشوم شو یو ډېر زیات جاړي تا ته پته نه وي چې کاکې دی او که کاکي دی خو چې ډېر جاړي نو ته به څه it may be hungry. اوس که تا ته پته نو بیا ورله هی یا شي استعمالوه یا دی استعمالوه چې د جنډر ته ته پته چې نر دی او که ښځه ده. نو ګوره دا اټ چې کوم دی یو خو دغه شان د دې پروناون په طور باندې هم استعمالېږي. او دویم مثال چې کوم دی که نه نو دا ایز ا ډمي سبجیکټ هم استعمالېږي. ښه ایز ا ډمي سبجیکټ په جمله کې استعمالېږي. اوس دا ډمي څه څیز دی ګوره ډمي وپېژنه. ډمي څه ته وایي؟ ته به چېرته بازار ته تللی که نه په بازار کې به د کپړو دکان ته ورغلی. اکثر د کپړو په دکان کې د پرنټا یو انساني ماډل د پلاستیک یو انسان ولاړي خسته کپړې ورچولي ټوپې ور پسر کړي او مزیدار واسکټې ورغوستي او په سټایل کې ولاړي د قصې ته ویل کېږي ډمي. نو په انګلیش کې دا اټ چې کوم دی دا هم کله کله د ډمي کار کوي. ښه اوس د ډمي څه کار دی که ته سوچ وکړې نو دغه ډمي چې په دې دکان کې ولاړ دی دا نه خبرې کولی شي نه ګرځېدی شي نه سودا علي. خو کار یې څه دی چې دته کومې کپړې ورچولي نو هغه په ډېرې مزېدارې ښکاري. اوس که دا کپړې هسې په تاخ کې پرتي یا یې هینګر کې راځوړندې کړي نو هغه شان مزه نه کوي څنګه چې په دې ډمي کې مزه کوي. نو هم دغه شان دا اټ چې کوم دی په ځینو جملو کې د ډمي کار کوي. نه معنی نه مطلبي ټیک شو نه سکاري خو هسې بیا هغه جمله ښکلې ښکاري. نو دغه ټایم کې د اټ ته ویل کېږي ډمي سبجیکټ. مثال په طور زه به تاله مثال درکړم. لکه ګورئ چې زه وایم ناوخته دی دا په انګلیش کې څنګه وایم؟ ګورئ it is late ناوخته دی دا یو جمله شوله. اوس په دې کې
دا اټ چې کوم دی د دې هیڅ کار نشته دا په دې کې سبجیکټ دی خو دا ډمی سبجیکټ دی د دې څه کار نشته ډمی مطلب چې فیک یا فالس غونډه سبجیکټ ریل سبجیکټ نه مین خبره د لیټ کیږي په دې کې چې نا وخت دی خو ته خو څه نشي ویل چې لیټ از یا از لیټ ته به خامخا دی یو سبجیکټ راوړي نو هغه سبجیکټ چې کوم دی د اټ نه جوړیږي نو اټ از لیټ نا وخت دی نو په دې ځکه دا اټ از ا ډمی سبجیکټ کار وکړو ها اوس په کوم جملو کې به دا اټ از ا ډمی سبجیکټ کار کوي نو یاد ساته په کوم خبرو کې یا په کوم جملو کې چې ته د موسم په اړه کې خبره کوي کنه نو په هغه کې دا اټ استعمالېږي ایز ا ډمی سبجیکټ ویدر ویل کېږي موسم ته یا چې ته د ټایم خبره کوي چې څه ټایم دی نو په هغه کې دا اټ استعمالېږي یا چې ته د ورځې خبره کوي چې نن د ورځ د پرون د ورځ نو په هغه کې هم دا اټ استعمالېږي یا چې ته د تاریخ خبره کوي چې نن څه تاریخ دی پرون څه تاریخ وو نو په دې څلور قسم جملو کې دا اټ چې کوم دی ایز ا ډمی سبجیکټ استعمالېږي اوس څنګه استعمالېږي نو دا غیر له سټرکچر غ فارموله هم درکوم او بیا راته مثالونه لیکم اوس ګوره سټرکچر څنګه دی سټرکچر دا دی کنه چې کله ته د موسم په اړه کې خبره کوي یا د ټیم په اړه کې یا د ورځ په اړه کې یا د تاریخ په اړه کې خبره کوي کنه نو ګوره سټرکچر دا دی چې د ټول نه اول خبره شي د اټ دا خو پکې راځي په اټ پسې براشي د بی یو فارم خو یاد بساته د بی به کم فارم راځي د بی به یا اس فارم راځي چې کله موجوده ټایم خبري یا برازي واز چې کله د شوی ټایم خبري او یا برازي ویل بي چې کله د را روان ټایم خبره وي دا درې فارمز زیاتره په دې کې استعمالي ٹھیک شو د هغه نه پس چې کوم دی بیا که فرض کړه د موسم خبري چې د موسم ولا ټکی دلته کې لگاوا لکه مثال په تور ګرمي د جو هاټ ولا لگاوا یخني د جو کولډ ولا لگاوا باران د جو ریني ولا لگاوا که فرض کا تر او دغه خبره کې د ټایم خبره کې جو ټایم ولا لگاوا چې څه ټایم دی 9 بجې دی 9 بجې دی 10 بجې دی که فرض کته د ورځې خبره کوي د ګول ورځ د جو منډه ولا کوي اتوار ورځ سنډه ولا کوي کنه تر تاریخ خبره کوي جو بیا ډیټ ولا کوي او دا هغه مین سټرکچر دی د دې سټرکچر مطابق وزدل کې جملې درته لیکم ګوره مثال پتاور چې ته کنه چې ګرمي ده یا به نن ډیره ګرمي ده نو څنګه براشي ګوره سټرکچر دا چې ټول ناول براشي اټ کنه نو ګوره اټو بیا چې وسنه خبره ده پریزنت ټایم خبره ده جو اس براشي کنه اټ از هاٹ ګرمي ده بیا چې دا پکې وای چې نن ګرمي ده کنه دلته کې پکې ټوډے راواله ګوره دا څه ویل کېږي اټ از هاٹ ټوډے نن ګرمي ده ټیک شو په دې طریقې سره اوس بیا ته وای چې نن یخني ده نو اټ از کولډ ټوډے چې مثال په تور ته چې باران دی نو اټ از رینی ټوډے ټیک شو چې زر زر وین بیا خلاص لري اټس رینی ټوډے اټس رینی ټوډے ها چې وریزي اټ از کلاودي ټوډے ها چې نوري اټ از سنی ټوډے چې نری باران یې د ډریزلینګ لګي اټ از ډریزلینګ ټوډے چې په اسمان کې هغه غړزا کیږي هغه څه لګي تندرینګ نو چې کله ته نن ډیر زیات غړزا ده نو اټ از تندرینګ ټوډے چې برېښناي اټ از لایټنینګ ټوډے چې توپاني اټ از سټورمي ټوډے چې سیلۍ اټ از وینډي ټوډے په دې طریقې سره موسم والے جملې جوړيږي چې کومه پازیټیو دي ٹھیک ده خا د ټایم حواله سره بسنګ خبره کې نو د هغه هم فارموله دا ده مثال په تور چې تو وې کنه چې 10 بجې دي نو ګوره اټ راواله اس پس راواله او بیا راواله 10 ګوره 10 او کاما او کلاک 10 of the clock د دې مطلب د 10 of the clock مطلب په ټیم پیس کې یا په غړې کې 10 بجې دي نو ګوره اټ از 10 o'clock ته 9 بجې دي جو اټ از 9 o'clock چې ته 8 بجې دي اټ از 8 o'clock چې ته اونې بجې دي نو اټ از 7:30 په اسانه باندې ویل شي شپږنی اټ از 6:30 بجې دي خا چې ته نا وخت دی نو اټ از لیټ چې ته وختي دی نو اټ از ارلی چې ته د سټډي ټایم دی نو اټ از ټایم ټو سټډي یعنی په دې طریقې سره چې ته د خوراک ټایم دی اټ از ټایم ټو ایټ چې ته د لوبو ټایم دی اټ از ټایم ټو پلی په دې طریقې سره ټایم والا جملې هم ویل شي ها د دې نه علاوه چې ته کله د ورځ په اړه کې خبره کوي چې ته نن د اتوار ورځ مثال په تور وګوره اټ براشي پسې به اس راشي او بیا به د ورځې نوم راشي ګوره it is Sunday کته د ګل ورځ دا it is Monday کته د جمعې ورځ it is Friday د خیالي ورځ دا it is Saturday په دې طریقې کته د اختر ورځ دا it is Eid day کته دا زما برډے ده it is my birthday په دې طریقې سره دا ویل کېږي او د قشن تاریخ کو فرض کته یاد ته ته چې نن 15 جون دی او 2026 دی نو it is 15 جون یعنی it is 15 جون 2026 نو تاریخ بس اټ از لګاوه بیا بس تاریخ لګاوه په هر یو کې اټ از لګاوه چې څه شی یادې جو هغه لګاوه اټ از خو ټول چې کله د پریزنت ټایم وي
ټیک ده. ها دا ټول چې کوم دي دا د پریزنت ټایم د موجوده ټایم خبرې دي. لکه مثال نن ګرمي ده، لس بجې دي، نو موجوده ټایم دی کنه. د اتوار ورځ ده، نو موجوده ټایم خبره ده. نو په ټولو کې به از راځي چې د موجوده ټایم خبره وي. اوس که فرض کړه د تیر شوي ټایم خبره کوي، نو بیا به پکې څه راولي؟ بیا به پکې دا واز راولي. لکه مثال په تور ګوره چې ته وایې کنه چې پرون ګرمي وه، پرون ګرمي وه، اکثر څنګه وایي کنه پرون ډېره ګرمي وه، داسې وایو. نو د دې اس په ځای به پکې څه راشي؟ دلته به پکې واز راشي. نو ګورې it was hot، it was hot، خو بیا به ټوډے لري شي کنه، دا به ټوډے لري ځکه ټوډے ویل کېږي نن ته، نو ته خو به پرونی ورځ پکې یاد نه yesterday. نو it was hot yesterday، پرون ډېره ګرمي وه. it was very hot yesterday. په دې طریقې سره دا پاسټ ته اوړي. ښه دا جمله چې په پاسټ کې ویل دی په ځای پکې واز راولي. ګورې it was 10 o'clock، it was 10 o'clock yesterday پکې بیا راولي. پرون 10 بجې وې، پرون 10 بجې وې. دا په کمیونیکیشن کې لکه بیا د دې خپل کنټیکسټ نو پته لګي چې دا جملې معنی څه جوړېږي، خو هغه بیسیک سټرکچر دا دی. ګوره it is Sunday، نو که ته اوس فرض کوه چې پرون د اتوار ورځ وه، نو it was Sunday yesterday، د دې اس په ځای به پکې واز راشي. ښه که ته وایې چې پرون چې کوم دی 15 جون 2026، نو it was 15 June 2026. نو چې کله په پاسټ کې وي بیا پکې واز راوړه. اوس که د را روان وخت خبرې د فیوچر خبرې بیا پکې ویل بي راځي. ښه لکه مثال په تور ته وایې چې سبا به ډېره ګرمي، نو ګوره دا به بیا څه شي؟ دا به ویل بي شي، دا به داسې شي. ګورې ویل او بي به راشي پکې. ها نو ګورې it will be hot tomorrow، را روان ورسره څه وي؟ tomorrow ویل کېږي، دا به دې ویل شي it will be hot tomorrow، it will be very hot tomorrow. سبا به ډېره زیاته ګرمي وي، سبا به باران وي، it will be rainy tomorrow. سبا به نور وي، it will be sunny tomorrow. سبا به وریځ وي، it will be cloudy tomorrow. هم دغه شانته کې چې فیوچر ته اړې جو ویل بي پکې راولا او مختلف جملې جوړوا. دا اسانه جملې دي او په روزمره بنیاد باندې موږ ډېرې زیات استعمالو. بس یو سټرکچرز د کول دي، د هغې په مدد سره بیا په سلو جملې جوړېږي او په روزمره بنیاد باندې استعمالېږي. نو ځکه مې درته دا وکړې. انشاءالله پر روان لیکچر کې به بیا زموږ چې کومې هغه درې قسمه سنټنسز او سټیټ اف بینګ والا وي، نو سټیټ اف بینګ والا تقریبا ختم شي. اوس په سټیټ اف پوزیشن والا چې کومې جملې دي په هغې باندې بحث کوو. د هغې نه پس به بیا سټیټ اف ایکشن والا چې کومې جملې دي او کوم موږ په روزمره بنیاد باندې استعمالو، د هغې سټرکچر د هغې هغه پیټرن درته لیکم او ته به یې زده کړې انشاءالله چې سپیکینګ به څنګه په هغې باندې بیا کوې. که ویډیو خوښه شوي لایک، کمنټ او شیر سره خامخا وکړئ او د خپلو ملګرو سره شیر کړئ چې هغوی ته هم فایده وشي. جزاک الله.